میراث اصل حقدار خلق محروم کړی دی او مون ته مون بیا فتوا غواړي وی تاسو جی فتوا راکئ زمون نیکه چې وفات شویو دا بل ورځ یو فتوا راغلې وه لا اوس پورې مونږ جواب نه دی ورکړی ځکه عجیبه غونې فتوا ده چې زمونږ نیکه چې وفات شویو نو زمونږ یوه ترور ژوندی وه یعنی د نیکه لور ده د ده د پلار خور ده نو هغه ژوندی وه او زمونږ نیا هم ژوندی وه نیا کې مونږ په زور ژوندی کړه چې نه نیا به هم وګورې د هغه کور والا به وه هغه پکې نه حسابوله او دی نوسي دي نو نوسي وایي چې واقعي زمونږ د دې پوپي په دې د هغه په مال کې برخه شته هغه زمونږ نه دعوه کوي ده پې اوس ټوله قبضه کړې ده اصل حقدار یې محروم کړی دی او دا زمونږ نه برخه غواړي نو تاسو لږه مونږ ته فتوا راکئ چې دا زمونږ د دې پوپي د پلار خور چې د خپل پلار د وفات په وخت کې ژوندی وه اصل وارث هغه ده نیم مال د هغې دی نیم مال پلار یعنی یو سړی وفات شو او ښځه یې پاتې ده او لور یې پاتې ده نو مسله واضحه ده که نه د ښځې اتمه حصه ده او باقي نیمه حصه دا د لور ده د دې اتمې او د نیمې نه چې کوم څه پاتې شي هغه بیا لاندې نورو ورساو ته رسي او بیا نیا هم وفات شوې ده د هغې په مال کې هم نیمه حصه د دې لور ده دا باقی دیو ته پاتې کیږي دوی په ټول باندې قبضه کړې ده او وی کیا فرماتے ہیں علماء دین متین و شرح مبین بیچ اس مسئلے کے جی ہمارے ساتھ پوپی کا حق ہے یا نہیں ہے دا ہوا ہے چې د دې پوپی سره ستاسو حصه کیږي که نه کیږي تا ته څه میلاویږي که نه میلاویږي دا د ځان نه ضابطې جوړې کړې دي لیکن دا الله دین خو ډېر کلیئر واضح چې د چا حصه کیږي نو عقل هم وچ کیږي او چې د چا نه کیږي که نه نو ته یې په یو قانون کې نشي ثابتولی هسې د ځان نه سینه زوري کوي خو بېله خبره ده مونږ د نصیحت او د خیر خواهی چې کوم د الله دین دی که نه هغه دین مونږ پرېښی دی لا اله الا الله لا اله